ویخی په یو خوب کې مې یو خیال را پورته شوی تعبیر زنګوم لکټال را پورته شوی مهدی په مقابل کې د دجال را پورته شوی او زما په دې نظام باندې یو سوال را پورته شوی په لار په ولو په سړک جاگیرداری دا د هر چانه جوړ شوی د ملک جاگیرداری دا د خټو د بیګار او د کندک جاگیرداری دا د جنگ دا شرګندو په ټوپک جاگیرداری دا نو د چا په دسترخوان چې په یو وخت کې څومره بیاج دی نو دومره د غریب د لوږې ټول عمر علاج دی طبقات تی تضادات تی اګری نګری د ړوند راج دی ای دې ته که څوک وایي چې سماج دی دا سماج دی نو زما د دې سماج د بدلولو منصوبه ده زما سره په تاسو کې د چا چا اراده ده اخیری میلمانه شاعران پاتې دي ښه خبره داده چې د پنډال نه لا د اوسه پورې څوک نه دي وتي نو دغسې اوسېږئ چې سرونه ډیر شو خو دنوم نه دي لوګی شم ربه پکې د غزومره مازغه ونه شو ښه ونه شو په پوره دیر کې د پښتو پاڼه اخبار نه مومم په پوره دیر کې د پښتو پاڼه اخبار نه مومم د پښتنو نه پښتانه ونه شو ښه ونه شو شماله زه چې دا بې حصه رویې وینم شماله زه چې دا بې حصه رویې وینم وایم چې ښه وشو خو ښه ونه شو ښه ونه شو د دغه شعرونو خالق رضوان الله شمال د پښتونخوا شمال رضوان الله شمال ته بلنه ورکوم چې هغې راشي خپل شعرونه را سره شریک کړي بسم الله الرحمن الرحیم زما د مینې لا علاج بیماری ته وایا د دې مرض نه میخه نه کې دوایۍ ته وایا دلته په خلکو باندې ټول عمر وي هاړ په شکال دلته په خلکو باندې ټول عمر وي هاړ په شکال ته څه خبر د څه د تا وا جنوری ته وایا دلته په خلکو باندې ټول عمر وي هاړ په شکال ته څه خبر د څه د تا وا جنوری ته وایا او کمی توپان نکړې د درد شدت مې ممنه بیا کمی توپان نکړې د درد شدت مې ممنه بیا سو اسویلی قدر سره مې کړه سیلې ته وایا کمی توپان نکړې د درد شدت مې ممنه بیا سو اسویلی قدر سره مې کړه سیلې ته وایا تر هغې اوسه سو رڼا په سر کې نه کې محسوس تر هغې اوسه سو رڼا په سر کې نه کې محسوس اے جانماز سجدری ذکر کرای ته وایا تر هغې اوسه سو رڼا په سر کې نه کې محسوس اے جانماز سجدری ذکر کرای ته وایا او اوس هم اوبا د زورورو د ولقی لاندې را سالک سیب اوس هم اوبا د زورورو د ولقی لاندې را کربو بلا د حسنیانو تشنگی د وایا اوس هم اوبا د زورورو د ولقی لاندې را کربو بلا د حسنیانو تشنگی د وایا او چې غلی نشه په مرای د رنگ بو د جهان افغانی سیب چې غلی نشه په مرای د رنگ بو د جهان چرت کې ژوند را لمړنه کې مشین رہی ته وایا چې غلی نشه په مرای د رنگ بو د جهان چرت کې ژوند را لمړنه کې مشین رہی ته وایا او د ژوند جواستا د دنیا خلکو اری نیولی افغان سیب د ژوند جواستا د دنیا خلکو اری نیولی چې مړشه خدای ته دا گیله وکه مرغۍ ته وایا د ژوند جواسته د دنیا خلکو اری نیولی چې مړشه خدای ته دا گیله وکه مرغۍ ته وایا مننه جی د ژوند جواسته د دنیا خلکو اری نیولی چې مړشه خدای ته دا گیله وکه مرغۍ ته وایا او خدای می کشش ل پیدا کړی یې تاوی ګرانا خدای می کشش ل پیدا کړی یې تاوی ګرانا پتا می ژوند دې چې ونه درې کې سپوږمۍ ته وایا او د لویو لویو بهیرو د ژوند عادیم شمال د لویو لویو بهیرو د ژوند عادیم شمال ټونګې و نه راخه د کور دډنې لای ته وایا د یوې صحوی خوش پهمۍ د لاس لاړ رانا دیو هم اول زمو سره وو اوس په بل طرف دی د یوې صحوی خوش پهمۍ د لاس لاړ رانا دیو هم اول زمو سره وو اوس په بل طرف دی د دې وطن شډلون کی په مین طرف دی او د دې وطن مینون کی په شډل طرف دی او دا د پردی د دې وطن شډلون کی په مین طرف دی د دې وطن مینون کی په شډل طرف دی او ما د پردی طرف دا د پردی طرف خبر آسی نه درنه
دا دا پردی طرف خبر آسی نه دا درنا زمون پخپلو که دیر لک خلق پخپل طرف تی دا دا پردی طرف خبر آسی نه دا درنا مننه جی مننه دا دا پردی طرف خبر آسی نه دا درنا زمون پخپلو که دیر لک خلق پخپل طرف تی مننه جی مننه جی مننه جی دا یوی صحوی خوشپهمی دا لاس لاد رانا دیو هم اول زمون سر ووس پا بل طرف تی دا دی وطن شڑل اون کی پا مئین طرف تی دا دی وطن مئین اون کی پا شڑل طرف تی او دا دا پردی طرف خبر آسی ندد رانا دا دا پردی طرف خبر آسی ندد رانا زمون پخپلو که دیر لگ خلق پخپل طرف تی حق خدا دا بیا مستونی پا رسوک ان خلی حق خبرمو پس روز ترگو مروک ان خلی حق خدا دا بیا مستونی پا رسوک ان خلی حق خبرمو پس روز ترگو مروک ان خلی توپک ایدا سی چی یو گوله هم غلا نکڑا توپک ایدا سی چی یو گوله هم غلا نکڑا دلیل ایدا سی چی دا خلی نا پا استوک ان خلی توپک ایدا سی منن جی توپک ایدا سی چی یو گوله هم غلا نکڑا دلیل ادا سی چی دا خلی نا پیستو کن خلی او دا دا مئی دا ذات ندی دا آدم لجنس تی دا دا مئی دا ذات ندی دا آدم لجنس تی زما دا ستر گسا پا دو اوخ کو بو کن خلی دا دا مئی دا ذات ندی منن جی دا دا مئی دا ذات ندی دا آدم لجنس تی زما دا ستر گسا پا دو اوخ کو بو کن خلی او مطلب زما نسل د جبی نه تړلې نسل مطلب زما نسل د جبی نه تړلې نسل په پردی جب کې چنچن وي په پښتو کې نخلي مطلب زما نسل مننه جی مننه جی مننه مننه جی مطلب زما نسل د جبی نه تړلې نسل په پردی جب کې چنچن وي په پښتو کې نخلي او پوری را پوری می سوری پریخی دی خپل غوگونا پوری را پوری می سوری پریخی دی خپل غوگونا خوزین زینی ناروا می با مزغو کن خلی پوری را پوری می سوری پریخی دی خپل غوگونا خوزین زینی ناروا می با مزغو کن خلی او دمرا دروغ وایا چی روغ جو گنجی نجاخ کوی دمرا دروغ وایا چی روغ گنجی نجاخ کوی چی وضاحت کوي خوله دی پن خطو کن خلی دومره دروغ وایه چی روغ گنجی نجاخ کوي چی وضاحت کوي خوله دی پن خطو کن خلی او مون تدبیرون هم پا غیر موافق حال کی کوو شاگر سے مون تدبیرون هم پا غیر موافق حال کی کوو شکون نا پا شپول کی ندا جوارو پا ٹانٹو کن خلی مون تدبیرون هم پا غیر موافق حال کی کوو شکون نا پا شپول کی نا دا جوارو پا ٹانٹو کن خلی او شمال خدای خبر زدہ تصور ولی کوم چستا دا غاڑی ستاری می پا تنو کن خلی